دا په سمرقند کې د ریګستان مدرسه ده. ایدوغو دغه ډیزاین او سټراکچر چې دی ډیر زیات هغه ته ورته کیږي په هرات جامع جومات سره. لکه په سمرقند کې زیاتره څومره تاسو هغه ګورئ په افغانستان کې چې څومره ډیولپمنټ شوی تاریخي لحاظ هغه سمرقند سره ډیر زیات ورته والی لري. د سمرقند مدرسه تاریخي لحاظ ډیره زړه مدرسه ده خو فعلاً د فعالیت څخه غورځېدلې ده. فعلاً فعالیت اجازه نه لري. همدا ټوریسي حیثیت چې دی هغه خپل کړی ده. نو دلته د کنسرټونو لپاره د نورو غټ غونډو لپاره ورڅخه استفاده کیږي. مازدیګری مهال چې د خل دلته ناوې راولي لکه یو عکاسي کیږي دلته دغه ده تیار یو ډله پراغلې دی کفتاری مفتاری الوزوي. نو دوی لکه څه خاص ورد وایي خدای دې خیر کړي چې کوتره به څه وخت الوزه. دغه ساحه نور د اسلام کریم او د پارک خواته تللې ده. نو ښکلې رنګینې منطقه ده. خلک راځي انټرټینمنټ لپاره، ساتیرۍ لپاره، ځان آرامولو لپاره. شاګردان دي، خبریالان دي، هرې کټګورۍ خلک ورکې دي. ناوې دي، هم مدرسې ته راځي هم چې دی څوک موسیقي غږوي، څوک چې دی گپ شپ لگوي. وګورئ ګوله زه به کوشش وکم ان شاء الله چې وخت پیدا کم او د دغه مدرسو د ننه سټراکچر تاسو ته وښایم. داخل ته ورشو دا وګوره ډیر ښکلی خونی ډیزاین کې دکانونه جوړ کړی دي. کینټین غوندې سپیس مخکې میوزیک هم غږیږي. دا سټریټ سرک په سر میوزیک ده. بس دی مینی قصې روانې دي. موسیقي دی، خوندور شین چاپیریال دی، خل دی، مینه خپرول دی، مینه ورکول دی، گدایګری دی. دا اوس ګوره دا گدایګری کوي. وای راکې یو روپۍ. نو دلته چې دی برګر ته خرڅېږي برګر. همداسې ورو ورو به قدم وخوري. اسلام کریموف پارک خواته دغه لاره مستقیما د هغه سره وصل شوې ده. د
سیاب بازار سره دا زی هغه برقی موټر هم ځي هلته چې لرې ولاړ نو که انرژي سړی ولري دغه بایسیکلونه او دغه موټر دلته په کرایه ورکول کې خواله دای سړی نو ډارېږي چې اوس به موبایل رانه و تختوي ډېر زیات بیروبار دی تاسو ګوره خو د موبایل او هغه وهلو ویرې سړی سر نه وي بټوي وهلو جیب وهلو سمرکن یو بل خواله دای چې خلک په فارسی ژبه غږیږي ډېر زیات ازبکي او دغه شان ته ضرورت نشته دا لکه په ډله کې موټر دی دا اوس وګوره عجیب غوندې شاید زه یې ګورم دا باید څو نفر چې دي یو ځای باید پیډل ووهي چې دا مخکې لاړ شي دا فکر کوم دا د ژوند تر ټولو هغه مغلق ماډل دی چې موږ ته راپېښ شوی دی نو دا اسلام کریموف دی کریم مونږ سره خواندور نه دا اوس چې افغانان تګ راتګ کوي زیاتره شوکت میرزایف له برکته دی نوی ولسمشر له برکته نه شاوخوا غاړ پارک ورته جوړ کړی دی خلق مور کې مصروف دی ګرځي را ګرځي شین آسمان دی خواندور ګوره شینواله